بس ما كده الجهاد خبروه شنو اللي وجه لا سختي خبر ازي جنت تغديسي سالي بي امتهان نزي كان او نا يو انسان بي امتهان جون تيرا ولي شي. ام حسبتم ان تتركوا اي قمان كويتاسو تبري بخو دي شيتاسو ستاو سمت لبدي چه بغير دي امتحان نبناسي سخت بنرازي مصيبت بنرازي جهاد بني جنگ بني. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم او تروسا ندي اخكار كري اللاغ كسان چه جهاد كري ديستاسونا ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او ند نولى سوى دالانا او ند رسول داغنا او ند مؤمنان نراز دار دوست يعني داغ دوست الله دي بيغمبر دي مؤمنان لذي دالا ويسو راز دار او دوستان نشتي كافرانك امتحانون دي دا پاري چه دا قسم خلق بكرا خكارش الله ولي عزتون وركي الله وزلي. والله خبير بما تعملون او الله خبردار دي پاغ عملون چه تاسو كوي خا مشرکانو با فدي ديرلو فخر كوچي منګ د الله کور جوړ کړی دی او منګ خدمتونه د الله د کور کوو بلکې دا به هم وي د حجیانو له د اوبو ورکول او مسجد حرام ابادول د دې خدمت کول دا د دوی د ایمان او د جهاد او د دې قصونه موږ وراتي نو الله په هغوی رد کړی دی. ما کان للمشرکین نه دي پکار مشرکانو لرا أن يعمروا مساجد الله تجور كي جماتنا دالا مطلب دي داري چه نقبل يدوين دا جماتنا جورا ول شاهدين على أنفسهم بالكفر فدس حال كي چه قوائي كون كي دي بزانون وخبلو بكفر سرا فكفر كي اختلي بشرك نجومات جرول دي لسفايدة وركي أولئك حبطت أعمالهم دركسان برباد دي عملنا ددوي وفي النار هم خالدون أو بوركي بدوي هميشي جمات بعد أول تتالى فايدة وركي أغدا خلقت إنما يعمر مساجد الله يقينا بعدي جماتنا دلا جماتنا بعد اول دا بدو قسمه دي حسي او معنوي حسي دا چا بادي ولا جوڑك سكار بكيوك معنوي بايك عبادت كول دام دي جمات بعد اول دي جمات كيسا كول عبادتنا كول منزونا درسونا ذكرونا دام ده جمعات عباد ولدي تقبل عبادي خود ربا تيزي سر روانه ده مسلمانانو كي خود ده عبادي كمات غار جمعات بجور کلي سيو دنیا بي او جمعات كي بكيو نم سب پا منزه كي ولاد او يا صرف خيست كولو ته كار ولد او در قیامت پا نخو كي او نخد جمعاتو نبا خيسته اي ومنز كون كيو باكي ني نسوك جوڑي جمعتون دا الله من آمن بالله واليوم الآخر سوك چه ايمان روڑي پا الله وپورز رستني وأقام الصلاة وآت الزكاة او پا بندي كي دمان زور كي زكاة ولم يخش إلا الله او نيريك ده اتشانا سوا دلانا هايو تفسير ده ولم يخشى إلا الله چه نكي بندگي مگر ده الله
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. نون جديدة تدا كسان بيد هداية من دنكنا معنى يقينا داخلك با هداية من دي الله چه عساوه كنا عسا نو دا دي سنة سنجي انساناني من چه عساوه نو منغا كيديش عسا مطلب زنگ پر نسبت سده كيديش خبر شكيدا خدا الله دا طرف نچوشه كي شك ني او يقيني لك الله پیغمبر توي كنا عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا ألا تا مقام محمود تورسي نو قال تمون عسى بشك والو نو بيادا جي كي ديشي تورسي هو كي ديشي تورسي يعني جديد جي تورسي نو معنى جي يقينا با الله تارسي يلت أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام أي قرز ولدي تاسو أبورك والهجيان تاوباد ولد مسجد حرام كمن آمن بالله واليوم الآخر فشان داغ چاچ إيمان راولد فاللاو بورزر استني وجاهد في سبيل الله او جهاد کړه دې بلار د الله کی فرق دې دوی کی دې چې ګوره د فائدې دې کی بنیاد چې دې هغه ایمان دې توحید دې چې دا سر نه سم فائدې نه درک دوی ګوره غټ کار کوي دې کی شک نه شي ډېر ګران کار دې د حجیانو خدمت کول دا معمولی کار نه دی د الله د کور د حرم دوی ښه خدمتونه کړي دي خو چې بنیاد نه و ايولا فايدة ورنك او بنية ايمان دي. لا يستوون عند الله ندي برابر دوي پنيز دالا يو روايات كي دي سرازي چه عبد الله بن عباس وي ويدا زمان دا پلار باره كي دايت نازل شو وياغي چه كلا دا بدر پا دي قيديانو كرا وستيشو كنا نو ایدا خبر کړه او کتا سو اسلام او هجرت او جهاد کی مخکیشی وی نو منګم د الله د کور خدمتونه کړی دي حاجیانو له مبور کړی دي قیدیانو مزد کړی دي نو الله د ایت تعجیل کو دغه دوه وجی ذکر کی والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدایتنه کی قوم ظالمان تا ظالمان دي چې کفر کړي نو دوی ته الله هدایت نه کوي او نه دوی نه د اعمال قبلې چې ثواب ولور ورکي مؤمنان خو اوچت خلک دي دوی د هغوی په شان کله کیدی شي الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله هغه کسان چی ایمان را وڑے دے و حجرت کڑے دے و جہاد کڑے دے فی سبیل اللہ پلا رد اللہ کی بی اموالیم و انفسیم فمالون اخبلو و بزانون اخبلو سرا اعظم درجتا عند اللہ دیر لوی دی پا اعتبار درجی سرا پا اعتبار درجی سرا پا نیز دا اللہ کم ذکر دوی مرتبہ و کم ذکر داوی وأولئك هم الفائزون أو دا كسان هم دوي كامياب دي يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان زير بوركي دويتا رب دا دوي برحمة سرا دخبل طرفنا وب رازيكي دو سرا وجنات وب جنتن سرا لهم فيها نعيم مقيم چې دوی له به په هغې کې نعمتونه وي همیشه خالدین فيها ابدا همیشه به یې په هغې کې همیشه الله دې موږ ته هم نصیب کړي ان الله عنده اجر عظيم يقينا الله دا غسر أجر لويدي
خبر ده مؤمنان وشو چې دوی جهادونه کوي د الله په لار کې، او د الله په لار کې جهاد د اله کیږي چې د الله د پاره دی دوستي مضبوطه او د الله د پاره دی دشمني مضبوطه. دا وخت پوری سړی مسلمان نشي جوړېدلی چې الولا والبرا پکې نه. او دا مسله مخکې تېره شوې ده، الله دپاره دوستي او دشمني. نو اوس دلته الله مؤمنانو ته همدقه ادب ښیي چې که پلار دې د الله سره دشمني کوي نو ته به ورسره دوستي نه کوي، که ورور وي، که زوی وي، که ښځه وي. دغه شان د الله دپاره به د الله سره په محبت باندې به ځمکه، پټې، مال، دنیا دې له ترجیح نه ورکوي، ګنې تباه به شي الله. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء من سيب لاران خفل أو رون خفل دوستان إن استحبوا الكفر على الإيمان كخوا خياقوا الكفر لرب إيمان باندي بيد دوستي لايق ندي. سورة المجادلة کې براش چې کېدی نشي چې یو قوم دې په الله ایمان لري او په آخرت او دوی دې محبتونه وکړي د هغه چا سره چې الله او د الله د رسول سره دشمني کوي. ولو کانو آباءهم، اگر که پلاران یې، زامن یې، رونه یې، د الله د دین نه څه موږ ته قیمتي ګورې نشتي. ټول نه قیمتي څه چې موږ سره دي هغه د الله د دین دي. ومن يتولهم منكم او چاچی دوستی وکړه دوی سرستان سونه فاولئك هم الظالمون، نو دا کسان هم دوی ظالمان دي. قل ورته وایا ان كان اباؤكم كشري بلاران ستاسو وابناؤكم او زامن ستاسو واخوانكم او رون ستاسو وازواجكم او ببيان ستاسو وعشيرتكم او قبيل ستاسو واموال اقترفتموها، او غمالنا تشيكتلي تاسو اغا، وتجارة او تجارة تخشون كسادها تيريغي تاسو دا كوتا كيدو داغينا ومساكن ترضونها او زين دو سيدو چخو خوي تاسو اغا دي توكيري احب اليكم من الله ورسوله، دير محبوبي تاسو تا دا الله نو دا رسول دا غنا، وجهاد في سبيلي او دا جهاد نپلار داغكي فتربصون انتظار كوي حتى يأتي الله بأمره، تردي شراب ولي الله اخفل حكم، اخفل حكم يعني اخفل عذاب. كتاسو تا پلاران، زامن، رونا، خزی، قبیلا، مالونا، تجارتونا، کورونا الله و دا الله دا رسول او دا جهاد ندیر گرانی، الله بس بی انتظار دا عذاب کوئی را روان دی. والله لا يهدي القوم الفاسقين، او الله هدايتنا ورك يقومنا فرمانتا